أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد، قال الله تعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج إلى آخر الآية. اون د دې آیت د مخکې سره ربط او تعلق د سره چې دې نه مخکې هم الله تعالی ته ولې روکېږي او تیزېږي دا کې سفره دې نه مخکې هم الله تعالی د روژې بحث فرمایلی نو د روژې تعلق چونکې د میاشت سره دی چې انسان کله میاشت وویني نو دی به روژه نیسي. نو دلته کې الله تعالی د سپومۍ متعلق بحث فرمایي ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی دي چې صوموا لرؤيته وافطروا لرؤيته. تاسو چې کله روزه نیسئ نو چې میاشت مولیدا نو روزه نیسئ، او چې کله بیا تاسو اختر کوئ نو چې کله تاسو میاشت ولیدا نو بیا اختر کوئ. نو ځکه دلته الله تعالی د سپومۍ متعلق بحث فرمایي. فصل کې د دې شان نزول لاو چې عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې حضرت معاذ رضی الله تعالی عنہ د نبی له صلوات و سلام نه تپوس وکړو چې په دې کې دا سوجه ده چې دا سپومۍ کله وړکیږي، کله لویږي، او کله مکمل نری شي، او کله بیا غټ شي. دا سوجه ده. نو الله تعالی وتو فرمایل چې قل هي مواقیت للناس والحج. دا د خلکو په منځ کې اوقات تی مقرره چې په دې باندې خلک حساب کتاب کوي، نیټې په مقرره. والحج او د حج لپاره یو ذریعہ ده چې انسان په د حج میاش معلومه کی او دته دا معلومات وشي چې په دې ورځو کې حج ویږي. په आवाज باندې کنه کتهز ده پته نه دی دا سیستم چرته برابر نشو. ها بدل کوته. ها نو والحج او دا د حج د پر وختونه دي چې په دې په ذریعہ سره مسلمان ته پته لګي چې په دې میاشتو کې حج الله تعالی لازم کړی دی. نو دا غي معلومات چې نو هغه د سپومۍ په ذریعہ باندې کیږي. ذکر حج خاص میاشت دی او الله تعالی په مسلمانانو باندې حج لازم کړی دی. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته جواب ورکړو چې هي مواقیت للناس والحج. دا د خلقو د لپاره وختونه دي مقرر. والحج او د حج د لپاره په دې باندې تاسو حج پیژندلې شي. علماء چې الله تعالی خو نورم د عبادتونه دي نو حج ولې ذکر کو چې ګوره دا اوقات دي چې په دې باندې به تاسو ته د حج پته لګي. وای دا غي وجه دا ده چې دا مشرکان چې کوم خلکونه دوی با چې کله به د سګرمي و نو دی به مړه سره د سی وو کو چې د حج د میاشتې وبدل کو نو چې خاطه موسم برابر شنو بیا بلاړ شو حج بو کو. نو الله تعالی فرمایلنا هي مواقیت للناس والحج. د دې سپومۍ په ذریعہ باندې به تاسو ته پته لګي چې کوم وختونه الله تعالی مقرر کړی دي. نو او بل والحج او د حج معلومات چې تاسو کوئ نو هغه د سپومۍ په ذریعہ باندې کوئ. نو د ځان نو پکې تبدیلی نه کوئ بلکې الله چې کوم وختونه مقرر کړی دي هغه باندې تاسو کوئ. او مواقیت للناس ندام معلومیږي چې ګوره اصل کې مخکې به داسې دا تاریخ او دا شیزونه به چا ډېر نه پیژندل.
یو سړي به مثلا چاله قرض ورکو وای کله به دا پیسې راکې هغه به ورته د سپومۍ ته ګوره چې کله دا سپومۍ داسې نیمې ته ورسېده نو بیا راشه بیا د خپلې پیسې واخله دیو جن یو حدیث کې راغلی دی وایي عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې کله کله به زمونږ په دې کور کې دا سپومۍ چې دی نو 3 ځله به نری شو بیا به غټه شوه خو زمونږ په کور کې به مونږ لوګې ونه کړو یعنې څه به هم پاخه نه کړه نو ګوره هغې داسې ونه وی چې 3 میاشتې به مونږ څه ونه خوړه بلکې داسې به وي چې 3 ځله به دا سپومۍ نری شو بیا پکې غټه شوه نو چا دې تپوس وکړو چې دا 3 میاشتې به تاسو په څه باندې ګزاره کوله وایي هغې ورته وی چې بې اسودین په 2 شیزونو باندې یو د زمزم په اوبو باندې یو په کجوره باندې هم په دې باندې گزاره کوله نو مطلب می دا چې مواقیت للناس د سپومۍ په ذریعہ باندې خلق چې دینو اغا معلومات د وختونو کوي یو مطلب دا دویم دا دی چې بعضی مفسرین فرمایي چې اصل کې دا يهوديانو د نبی رسول الله نه سوال کړو چې لکه تم ته دا وایي چې فلکیات او یا علم حیات چې دینو د سپومۍ ولې وړه کیږي ولې د سغټیږي دا څه وجه ده نو الله تعالی وته وی چې وته وایي چې زما د دې سرکار نشته چې زه تاسو دا حکمتونه وایم چې دا ولې وړه کیږي او دا خدای دې په حکمت باندې ځان پوهه کوي چې ګوره د سپومۍ وړه کېدل یا دا غیلو یېدل په دې کې لویه پیدا ده چې خلک په خپل نیټه معلومي کی او د حج مقدار په تاسو معلوم کوي روزه په معلومه کوي نو دقه د دې پیدا ده دیو جن ګوره شریعت او قران مجید هغه چې د کم مقصد د پر نازل شوی دی نو د هغه مقصد د پر به انسان استعمالي د قران مجید مقصد دا دی چې د دې په ذریعہ باندې د خلکو اصلاح وشي خلک په خپل عقیده برابر کی اعمال برابر کی اوس خلک په دې کې د ځان نه مثلا غوتی وਹੀ وای تاسو مثلا د قران مجید نه متدا ثابت کړي چې لکه دا موسمونه بدلیږي نو دا په قران مجید کې شته یا مثلا دا موسم چې دسی بدل شو دا دنیا چورلی را چورلی نو دا تاسو په قران کې ثابت کړئ نو موږ ته ګور قران مجید د دې کتاب نه دی د دې پر خپل کتاب شته پلکیات تیل ملحیت ته پاږي کې معلومات کوا قران مجید د خلکو د اصلاح کتاب دی نو ځکه وته نبی رسول الله فرمایل چې دې سوالونه مکوئ بلکې هغه سوال کوي چې پاږي کې پیدې هي مواقیت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من أبوابها اصل کې د دې یو خاص شان نزول دی او د دې حصے د آیات مطلب دا دی چې مخکې الله تعالی د خلکو اصلاح وکړه چې تاسو د سپومۍ په باره کې غلطه عقیده مساتئ وصلی الله تعالی فرمایي چې د مشرکانو یو بل رسم دی د مشرکانو به څه چل وکړو چې کله به دوی احرام وتړو دوی خو به حج کوو او په دې منځ کې به دوی په کور کې سکار پېښ شو نو دوی به یاره مونږ چې په کومه دروازه باندې راوتي یو نو واپس په هغې باندې نه شو تللی نو سړی به ایسته راغی او په چنه باندې به یې راودنګله او راکوز به شو کور ته او خپل ضرورت په سر کو بیا په چنه باندې وختو ایسته به لاړو یو مطلب دا دویم دا دی چې اصل کې دوی به چې کله حج وکړو نو دوی به دا یو قسم سپیرتوب به ګڼو او دا به وی چې که واپس مونږ په دې دروازه ور دننه شو نو دا به مونږ سپیره شو نو الله تعالی ورته وایي چې ګوره دا نیکي نه ده وأتوا البیوت من ابوابها خپلو کورونو ته به دروازو باندې راځئ دا څه نیکي نه ده چې ته مثلا په چنه باندې راټوپ کړې یا دا ستا عقیده چې په دې کې سپیرتوب دی دیو جن پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په یو حدیث کې فرمایلی دي چې لا عدوى ولا طیرة فی الاسلام په اسلام کې یو مرض بل انسان ته نه منتقل کیږي او بل په اسلام کې بدپالی نشته د حدیث مطلب دا دی چې نبی رسول الله صلوات والسلام فرمایي چې یو مرض بل ته نه منتقل کیږي و دې من مطلب دا دی چې په دې مرض کې په خپل باندې څه کمال نشته چې بل ته منتقل شي بلکې دا چې د الله تعالی په حکم باندې دا مرض د یو نه بل ته منتقل کیږي د حدیث شریف مطلب دا دی یا اصل کې نبی رسول الله وهمي انسان ته دې ویلو چې انسان ډېر زیات وهم کوي یاره پارشس کې احتیاط کوي چې زب بیمار شمو د پلان کې وایرس پراته ولګي نو نبی رسول الله وته مرزا لعاد وا په اسلام کې د نشته چې یو مرض بل ته منتقل شي شکی انسان دغه اصلاح وکړه او ولا طیرة فی الاسلام په اسلام کې بدپالی نشته نو مطلب دا دی چې انسان بدان نه وي
چې په دې شي کې سپیرتوب دی او په دې کې سپیرتوب دی او په دې میاش کې سپیرتوب دی یا مثلا په دې کور کې سپیرتوب دی، دا په شریعت کې نشته. دیو جن یو حدیث کې راغلی دی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې کچرته کې سپیرتوب وي نو په دریو شیزونو کې به وي، یو په کور کې به سپیرتوب وي، یو په زنانه کې به سپیرتوب وي، او بل په اس کې به سپیرتوب وي. نو بیا نبی علیہ السلام فرمایل چې دا کور سپیرتوب دا دی چې دا وړوکی کوري، چې کله کور وړوکی نو نبی علیہ السلام وایي په دې خبره ځان ښه پوهه کوي. پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې سپیرتوب په کور کې نشته، که چېرته کې وی نو په وړوکي کور کې به سپیرتوب وي خو نشته پکې. دویم مطلب دا دی چې سپیرتوب په زنانه کې نشته او که پکې وی نو دا به سپیره وه، مطلب دا چې کوم زنانه بد اخلاقی نو دا به سپیرهی. خو نبی علیہ السلام فرمایي وایي که دا بد اخلاق هم د خو سپیرتوب پکې نشته، دا خبره غلطه ده چې په زنانه کې سپیرتوب دی. دغه شان نبی علیہ السلام فرمایي که سپیرتوب وی نو په اس کې به وي، نو د اس سپیرتوب دا دی چې دا د مالک خیال نه ساتي او مالک چې ورته وروخي جنلتي وایي او غورځي نو دا به د اس سپیرتوب وي. خو نبی علیہ السلام فرمایي په دې کې دا سپیرتوب نشته. نو خبره یې ختمه کړه چې لا عد ولا طیرة بالاسلام، په اسلام کې بدپالی نشته چې مثلا تراوز یو تا مثلا زنانه باندې نظر پریوتو یا مثلا چې دنه توره چرګ روانه ده او تا ویره سفر لوس نظم ولی وای زنانه مخیل راغله ولې دا زنانه د خدای مخلوق نه دي یا چرګ را مخیل راغله نو ولې کړه نو سې چلو شو. نو دیو جن ګور صحابه کرام چې کم دي ناغوی به د دوی خبرو خلاف چلیدا. حضرت علی رضی الله عنه ته وزل چاوي وای ما ته ودې سي معلومات شوي دي د النجوم نه چې کته په دې لار باندې لاړې نو ته به تکلیف تر رسیږي. حضرت علی سے په دې بل لار روانه خسته اسرا تاو کوی وای د قصته په دې لار زم وای الله تعالی ما ته تکلیف نشي رسول. نو مطلب دا چې په اسلام کې د سیدا وهمي خبرې نشته چې انسان ځان وهمي کی. ځکه وته قرآن مجید ذکر کړه چې وقت البيوت من ابوابها او بل ولكن البر من اتقى. نیکی دا چې انسان چې دینو هغه پسند کې تقوا پیدا کی. ودې دا خبر معلومیږي چې غیر ضروري شیزونه پسند باندې نه حرامه. دا لازم نه ده چې انسان مثلا کور ته په دروازه باندې نه داخليږي. او نبی صلی الله علیه وسلم یو حدیث هم دی، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو ځل خطبه ورکوله نو بدی کې یو سړی و هغه ولاړو غرمو ته ولاړو. نبی علیه الصلاۃ والسلام وته دا سړی سوري تکیږي ولینه یو چا وته وی اصل کې دی چې دنو نظر یې منلې دی چې زب چې دنو سوري ته نو درېګم او زب کینم نه او زب چې دنو روجب نه ماتومه ډېر خبرې وکړه. نبی علیه السلام وی دا سوق دی و د دو ابو اسرائیل نوم دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام وته په زور باندې ونی سي یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خبر وکړه چې سوري تشه بیا ته نبی علیہ السلام یې ډوډۍ خوره بیا ته پیغمبر علیہ السلام یې کینه البته دا روزه خیر د ماخام پوره قسم مسله نشته. نو ګره نبی علیہ السلام د خلق اصلاح وکړه چې غیر ضروري شزونه په ځان باندې لازمي نه. په اسلام کې چې د یو شی څومره حد دی اقمره په ځان باندې لازمي ده، ځان نه شزونه په ځان باندې لازمي نه. او وهم په اسلام کې نشته. لکه بعض خلک دسی و چیرې زه چې دینو دا پارامې چرګ نه خورم اوس کله انسان طبيعت نه مني او نه خوري جو صحیح ده سم مسله نشته. او که اوس دا د شریعت مسله وګڼي چې دا خو د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې دا چرګان نه وو دا خو دسی نه وو نو بیا خو د نبی علیه السلام په زمانه کې تور چیم نه نو بقا د چې بیا چیم نسکی دا شان د پیغمبر علیه السلام په زمانه کې چې نو دا گاډي هم نو نو پکار دی چې بیا گاڑی کې سفر هم نه کې. د نبی علیہ السلام په زمانه کې چې دینو دا قالینم په جمعات کې نو نو بیا په دې باندې موږ نه کې نو سبا کې استبه یو غار ته دنه شو جبای کې بناسه او دیو بده د بلیګ جو پوزه به تک تورې است بناسه. نو ګوره په اسلام کې غیر ضروري شزونه بزان لازمي نه. دغه شان د کې بعض خلک وي ویره زدا بوتل نس کوم ولی مړه دا د څه چلې او دا زموږ اسلاف نه اسکلو هو کله انسان طبيعت نه مني مسکه خشه نه دی مېده خرابوي. خو لکه ځان نه به حرامه نه چې ځان او تقوا پدې کې غني چې مثلا دا تقوا د چې ګوره دې دومره متقي سړی دی چې چرته بوتل نه دی اسکله مونږ وې دا هاضمه خرابه ده په زور وته بوتل ورواړو چې لکټک شي دا خو ته وینه دا سړی اوس کې چې رقیب کې وګي مزیدا
دا پاگل دی. نو ګوره دا په ځان باندې انسان په ځان باندې چې شریعت ته حلال کړي دي نو ولې په ځان حرام دی؟ دغه شان ما تاسو ته ویلو چې بعضې خلک وایي ما چاته ټوپیس نه دی کړی ښه موږ ورته ځکه خو د غاښونه زیړ دي او د خولې نه دا وږم خیږي پوهېږې شریعت په تا باندې دا پابندي نه ده لګولې مسواک هم کوه د هر لمونځ سره خو سهار چې راپاسې ټوپیس کوه ماسخوتن چې سملې هغه ټایم کې ټوپیس کوه هېڅ هم پکې نشته. نو دا ګوره شریعت موږ ته وایي چې وأتوا البیوت من ابوابها او ولکن البر من اتقى. تقوا دا ده چې انسان په ځان کې نیکي پیدا کړي. د عمر صاحب په دور کې یو سړی چې دی نو هغه داسې ټوغر روان او ځان یې داسې راغونډ کړی و. عمر صاحب راوغوښته وایي ته دې خورا شه وایي دا ولې داسې روان یې؟ وایي زه د قرآن مجید قاري صاحب یم. عمر صاحب ورته ویلي د نبي علیه السلام په دور کې چې قاریان وو نو به داسې ګرځېده په دې سینه کې یو سوک وایي سم ګرځه دا مشرکان بس وایي تا ځان نه. نو بعضې خلکو غیر ضروري شیزونه په ځان لازم کړي. خامخا به چې دی نو زه پورته جامې کوم خامخا به زه دومره غټ نستوڼي کوم خامخا پټکې به مې والی او بیا به یې د پاسه چې دی نو 2-3 څادرونه نور هم په سر کړي. دا شریعت په تا نه دي لازم کړي. هو که د چا طبیعت یې مني خیر دی خو لازم نه دي په انسان باندې. چې کوم شیزونه شریعت نه دي لازم کړي هغه په تا باندې لازم نه دي. دې وجې نه علما وایي چې دې آیت نه دا معلومیږي چې ګوره یو څو پیدې دې نه معلومیږي چې الله تعالی فرمایي چې تاسو کورونو ته راځئ په دروازو باندې او اصل کې نیکي ده چې تقوا اختیار کړئ. یو ته دا معلومیږي چې ائتوا الامور على وجوهها چې تاسو د شریعت کمی خبرې په تاسو باندې شریعت لازم کړي دي نو عمر په ځان لازم وګڼئ او د هغې نه سوای لازم مه ګڼئ. بل چې الله تعالی یو شي ستا په کومه طریقه باندې حلال کړی دی نو په هغه طریقه باندې حلال وګڼه. مطلب شریعت تا ته وایي سود مه کوه نو که تا دا سود کوو نو دا داسې مطلب شو لکه چې مشرکان به مثلا په چنه باندې راتلل نو تم داسې چل کې چې په شریعت کې چل ول کې او حلال رزق نه ګټې نو ته د شریعت خلاف کې دغه شانته کې. دې نه دا خبره معلومیږي چې روژه مثلا نیسي نو دا به د ورځې نیسي د شپې به نه نیسي. ولې؟ د هغې وجه دا ده چې شریعت په تا باندې لازم کړي د ورځ ده نو ته به د ورځې روژه نیسي د شپې به نه نیسي شریعت په تا باندې دا لازم کړي. دغه شانته کې سلو العلماء ولا تسأل الجهال. تاسو به داسې کوئ چې د علماو نه به تپوس کوئ د جاهلانو نه به نه کوئ. ځکه که تا د جاهل سړي نه تپوس کوو نو بیا به داسې مثال شي لکه مشرکان چې په چنه باندې کور ته راتلل. نو د دې صحیح طریقه ده چې په دروازه باندې راشه د عالم سړي نه به تپوس کې د جاهل سړي نه به تپوس نه کې. دغه شانته کې کومه خبره چې دی نو هغه شریعت په هغې کې ثواب نه دی مقرر کړی او ته په هغې کې ثواب ګڼې او هغه په ځان باندې لازمې نو دا به ته ظلم کې. شریعت چې تا ته ویلي چې په دې شیز کې دومره ترغیب دی په تا باندې دا شیز دومره لازم دی او عمر بیا به ته په ځان باندې لازمې. ما تاسو ته مخکې یو خبره کړې وه بعض شیزونه به زمونږ طبیعت نه مني خو مونږ به د خواهش تابعداري نه کوو مونږ به د شریعت تابعداري کوو. لکه ما تاسو ته ویلي پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې کله ماسخوتن لمونځ ټایم دی خو هلته کې ډوډۍ تیاره ده او دا ډوډۍ بیا سړیږي او بیا خلکو ته تکلیف دی نو نبی علیه السلام فرمایي العشاء قبل العشاء اول دا ډوډۍ وخوره او وروسته بیا دا لمونځ کوه. اوس تا طبیعت خو دا وایي چې اول لمونځ وکړم په شریعت تا ته څه وایي اول به ډوډۍ خوري. دغه شان پیغمبر علیه السلام فرمایي چې کله تا ته تشې امتیازې درغلي دي نو په دغه ټایم کې ورته بیا لمونځ نه کوې اول ځان فارغ کړه بیا به لمونځ کوې. دغه شانته کې شریعت تا ته وایي چې که تاله خوب درغلی دی نو شریعت تا ته وایي اوده شه ځان ښه برابر کړه وروسته بیا لمونځ وکړي. دغه شانته کې که مثلا انسان قرآن مجید تلاوت کوي او په ده باندې سترګې پټې کېږي شریعت ورته دا کتاب وس بند کړه ښه مزیدار اوده شه ځان برابر کړه بیا به د قرآن مجید تلاوت کوي. و زموږ طبیعت څه وایي زموږ طبیعت وایي چې زه تلاوت وکړم شریعت څه وایي نه اوده شه په دې ټایم کې. نو د دې نه دا خبره معلومیږي چې ګوره مونږ به د خپل خواهش تابعداري نه کوو بلکې مونږ به د شریعت تابعداري کوو. په یو ځای کې مثلا ته مدرسې ته ځې او مدرسه ښه کار دی خو چې هلته کې ستا په کور کې چې دی نو مثلا پلار بیمار دی او ته د هغه خدمت پرېږدې او ته د خپل خواهش پسې ورپسې کېږې نو ستا به دا ښکاري چې زه د دین کار کوم خو ته به ګناهګار یې. مثلا ته جهاد له ځې خو ستا په کور کې چې دی نو پلار او ستا مور چې دی نو هغوی د ګټې وټې څوک نشته
وستا طبیعت دا غواړي چې زه جهاد ته لاړ شم او شریعت څه وایي د مور پلار خدمت وکړه. دغه شان ستا طبیعت او ستا ملګري به تا ته وایي چې به چله کې لاړ شه. ستا ملګري او ستا خلک به تا ته وایي چې ته په 7 میاشتو په کال کې لاړ شه، خو ستا بیبي به تا ته اجازت نه درکوي. نو طبیعت خو دې دا وایي چې لاړ شه، خو شریعت ته څه وایي؟ او دې ځای کې به د بیبي خبره منې. ولې؟ عمر صاحب یو ځل د خپل لور نه تپوس وکړو، وایي دا خبره داسې بده ده خو و د شریعت مسله ده. وایي ته ما ته دا ووایي چې یو زنانه د خپل خاوند نه بغیر څومره وخت تېرولی شي؟ هغې ورته یې پلار وایي 4 میاشتې. بس عمر صاحب اډر جاری کړو چې نن نه بعد چې په بارډر باندې کم مجاهدین دي نو چې هغوی 90 دن پوره شي چوټي به ورله ورکوئ، هغوی به راځي کور ته او نوي کسان به لېږئ، هغوی به 4 میاشتې تېروي یا به هغوی واپس راځي. اوس ګوره دلته کې عمر صاحب دا قانون ولې پاس کړو؟ د هغې وجه چې دلته کې د بیبي به تا باندې حق دی. نو دا څومره خلک چې مثلا په بار ملکونو کې مسافریانې کوي 15 کاله او 6 کاله، ټیک شوه 2-3 کاله خیر دی، شریعت دومره اجازت ورکړی دی که تا ته خپل بیبي اجازت درکوي نو دومره ده چې 1 کال 2 تېر کړه. او چې ته تله یو 8 کاله او 9 کاله چې ده نو تا تېر کړه نو دا د خپل بیبي سره تا ظلم وکړو، نو دا به د قیامت په ورځ تا نه تپوس کوي. زما به د خبر به کوي چې تاسو پوه شوي. مطلب دا دی چې ګوره شریعت په تا ته یو خبره کوي او ستا طبیعت ته بله خبره مني، نو موږ به شریعت فالو کوو، موږ به د خپل نفس او د خپل خواهش په نه منو بلکې موږ به د شریعت منو. د خبرې خلاصه مې دا ده. نو ځکه الله تعالی وفرمیل چې ولکن البر من اتقى، بس نیکي هغه ده چې انسان هغه تقوا اختیار کړي. او وقت البیوت من ابوابها، او راځئ کورونو ته په دروازو باندې الله تعالی دا حکم هغه ذکر کوي. یسألونک تپوس کوي ستانه عن الاهله په باره د سپومۍ کې، قل ورته ووایه پیغمبر علیه السلام هي مواقیت للناس، دا وختونه دي مقرر د خلقو دپاره، والحج او د حج دپاره، وليس البر او نه د کامل نیکي بان تأتوا البیوت چې راځئ تاسو کورونو ته من ظهورها پچنو باندې، ولکن البر من اتقى، لیکن نیکی چې دا چې چا تقوا اختیار کړه، وقت البیوت او راځئ کورونو ته من ابوابها په دروازو باندې، واتقوا الله ویریږئ د الله تعالی نه، لعلکم تفلحون د پاره د دې چې تاسو کامیاب کړلی شئ. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين.